بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم my dear students. نن به ان شاء الله په یو بل ټاپک باندې خبره کوو د نان ته بیولوژي نه. ټاپک نوم زموږ سره دی سیلز مطلب خلیې and their specificity. Specificity مطلب د سپیشل نه وته او سپیشل مطلب خاص موږ وایو. Specificity مطلب دا دی چې خلیې او د خلیو مطلب خاص کار. ګوره زموږ جسم دی، زموږ جسم کې مختلف آرګن دا مختلف آرګن مختلف ټیشوز نه جوړ دي او دا مختلف ټیشوز ده مختلف خلیونه جوړ دي. نو د هرې خلیې مطلب ځان کاري. لکه زه به در اوس عام جنرال مثال درکړم. لکه فرض کا یو سکول دی یا کالج دی، په یو سکول کې یو کالج کې د پرنسپل ځان کاري، د کلاس فور ځان کاري، د میث ټیچر ځان ذمہواري، د فزکس د کیمستري د بایو وغیرہ مختلف ټیچرانو ځان کاري. دا د هغو سپیسیفیسټي ده. کلیر. دغه شان څومره چې جاندار دی، دا جاندار د خلیونو جوړ دي او دوی کې چې کومه خلی دي هغه خلیو بیا چې کومه مختلف خلی د هر خلی ځان کار دی. نو دلته خو تاسو په تر اوسه خلیه خو تاسو پیژنئ. خلیه مطلب زموږ سره د هر جاندار بیسیک یونټ دی. مطلب دا جاندار دا خلیه چې د مزید د سمه جوړ لپاره باندې موږ خبره وکړي. پاکي سیل ممبرین دی، سیل وال په بازو کې سایټوپلازم، بیا په دغه کې د مطلب د بار مختلف ارګانیزم دي. نو دا ټول شی په شاعري کې راجم شي یو خلیه جوړ کی. ټیک ده. نو اوس دا یو خلیه مزید داسې شی جوړ شو چې دا به یو جاندار جوړولی شي. نو بیا په دغه بنیاد باندې جاندار زموږ سره په دوه قسمه باندې کېدی شي. یو جاندار ته موږ وایو یونیسیلولر ارګانیزم. یونیسیلولر ارګانیزم کې دا یونو ټکي نه دی، د یوني معنی ده ایک ون. نو د یونیسیلولر ارګانیزم په داسې ارګانیزم چې دا کې دې کې به یو جاندار صرف د یو سیل نه جوړ وي، ون سیل. کلیر. او په دې یوه خلیه کې مطلب د ژوند چې ضروري څومره کارونه دي هغه د یوه خلیه ټوټل کارونه کولی شي. د ژوند دپاره اووه کرکټرسټیک اووه خصوصیات پکار دي. نو هغه تقریبا هغه اووه واړه کارونه دا یونیسیلولر ارګانیزم کولی شي. د یونیسیلولر ارګانیزم مطلب بکټیریا یا میوه په پروټیسټه کې مختلف ارګانیزم دي چې د یوې خلیې نه جوړ دي. ښه، دا خبره شو. اوس خبره مخکې اصل کې موږ په ملټي سیلولر باندې کوو. یونیسیلولر خبرې کې خو دومره اصل دلته نشته. موږ په یونیسیلولر باندې پوه شو. هغه جاندار چې هغه صرف د یوې خلیې نه جوړي. د دې د یوه خلیه کمپلیټ د ژوند چې څومره ضروري کارونه د یوه خلیه ټول کارونه کولی شي. پاسبل ده. د دې په مقابله کې بیا زموږ سره داسې جاندار چې هغه زموږ سره د ډېرو خلیو جوړي. ټیک ده. مور دین ون ډېر څه خلیې به راجمع شوي او هغه خلیې به زموږ سره جاندار جوړي. دغه جاندار ته موږ بیا وایو ملټي سیلولر. ملټي سیلولر کې زموږ سره د ملټي معنی ده بہت زیاده او سیلولر سیل د اشاره نو داسې ارګانیزم چې هغه د ډېرو خلیو نه جوړي دغه ارګانیزم ته موږ ملټي سیلولر وایو. نو اوس اصل کې خبر په ملټي سیلولر کې ده. په ملټي سیلولر کې تاسو سوچ وکړئ زموږ سره بیا بوټي هم راځي مطلب ځناور هم راځي. موږ به دلته کې اوله خبره وکړو د پلانټس د بوټو. د بوټو کې که تاسو سوچ وکړئ دلته کې زموږ سره لکه سپوز دا زموږ سره بوټي دي. ټیک ده. نو په دې بوټي کې زموږ سره یو خاص قسم ټیشو چې هغې ته موږ زایلم ټیشو وایو. زایلم ټیشو. نو زایلم ټیشو کې مطلب زایلم خلی که نه زایلم خلیه پکې. نو د دې زایلم خلیو زموږ څه کار دی؟ د دې صرف اوبه وړه کار دی. دا به د ځمکې نه زایلم سیلز زایلم سیل به زموږ سره کار دی چې ځمکه کې اوبه دي هغه به دا اوبه راکاږي، اوبه را بوټي ته به کنډکټ کوي. دا د یو کار دی. د دې علاوه په دې بوټي کې زموږ سره بل قسم یو پیپ دی چې هغه ته موږ فلویم سیلز وایو. څه ته وایو؟ هغه پیپ د فلویم سیلز نه جوړ دی، مطلب فلویم ټیشو نه جوړ دی. نو دې فلویم خلیو یا د فلویم سیلز څه کار دی؟ دا به فوډ کنډکټ کوي، خوراک به پاڼه کې تیارېږي او د ټول جسم ته به دا فلویم سیلز یا فلویم ټیشو به خوراک رسوي. د دې نه علاوه دا پاڼه د په پاڼه کې زموږ سره بل قسم خلی چې هغې ته موږ میزوپیل سیلز وایو. میزوپیل سیلز او د میزوپیل سیلز کې به د زموږ سره خاص ارګانیل چې هغه ته موږ کلوروپلاست وایو. کلیر. نو دې کلوروپلاست په دې خلی کې کار دا چې دا به فوټوسینتیسس کوي. فوټوسینتیز مطلب دا دی چې اوبه او کاربن ډای اکساید ګیس په دې خلیو کې ملاویږي او دا به جوړوي خوراک او پلس یو ضروري بل څه شی دی اکسیجن دا به جوړوي. د دې نه علاوه که اوس فرض که موږ ځناورو ته راشو نو په ځناورو کې دلته کې زموږ سره لکه فرض کړه زموږ سره انسان د انسان خبره به وکړو. دا انسان دی. نو په دې انسان کې زموږ سره نرو سیل دی. نرو سیل. ټیک ده. نرو سیل دی او د نرو سیل نه علاوه زموږ سره نرو سیل کې به څه چل کېږي؟ نرو سیل کې به زموږ سره مطلب دا زما لاس دا اوس کار کوي که نه دا په کرنټ باندې کار کوي. نو دلته کې د دې لاس خوځولو لپاره هغه میسج په کوم ځای کې جوړ شو؟ په دماغو کې جوړ شو که نه؟ نو دغه دماغونه دا کرنټ داسې روان دی بیا سپاینل کارډ نه بیا دې لاس ته نرو راغلی. ټیک ده. دا دې کې نرو بیا د نر نیوران نه جوړ دی. مطلب نیوران هغه نرو سیل دي. نرو سیل ځان له کاره صرف کرنټ راوړه. کرنټ. ټیک ده.
کرنټ باندې تاسو پوه شئ. بل زموږ سره مسل سیل دی. مسل سیل مطلب دا دی دا غوښه دی په دې غوښه کې مطلب دا غوښه د مختلفو خلیو جوړه که نه د غوښې صرف یو کار دی ټیک ده چې هغه کنټریکشن او ریلیکسیشن وکړي ټیک ده دا تاله کرنټ نه وړي یا د لږ اکسیجن نه وړي یا څه بل څه کار دلته نه کوي صرف ریلیکسیشن او کنټراکشن کوي. دا راس ما راغونډ کړو دا وغځاو دا چا وغځاو راغونډ کړو دا دی مسل سیل راوغځاو ټیک دی. نه علاوه بیا زموږ سره آر بي سي دي. آر بي سي زموږ سره په ځناورو کې بل یو قسم خولي دی چې د دې خولیو به صرف او صرف دا کار کوي چې دا به تاله کله چې موږ ساه واخلو دغه ساه ټوله هوا پیپړو ته لاړه په پیپړو کې وړې وړې بوجګۍ د الویلای ټیک د الویلای نه مطلب صرف اکسیجن بلډ ته واو چې بلډ ته اکسیجن د دې پیپړو نه وراخلو بیا دې ګوتو ته دې سر د دې خپو ته ټولو ځایونو ته اکسیجن رسول زیات تر زموږ سره د آر بي سي کار د آر بي سي موږ له نور څه کار نه کوي صرف اکسیجن وړي او واپس یې کې څه نه څه کاربن ډای اکساید هم راوړي. کلیر دا خبره وشوه. د دې نه علاوه بیا زموږ سره ډبلیو بي سي خولي دي. نو ډبلیو بي سي خولي هم صرف یو کار دی دا به تاله د بار نه راتلونکي انټیجن به وژني جراثیم به وژني نور څه کار دله نه کوي اکسیجن دله نه وړي نه د کنټریکشن ریلیکسیشن کوي نه د کرنټ وړي صرف او صرف دا به انټیجن د بار نه راتلونکي جراثیم به کیل کوي. بل بون سیز دی کوم چې هډوکی دی دا هډوکي کې چې کوم سیز لګېدلی دی داسې خولیه به د دې په منځ کې چې کوم انټرسیلولر سپیس لکه یوه خولیه دا ده بله خولیه ده او بله دا ده او بله دا ده دا ټیشو شو فرض کړه زموږ سره دا هډوکي دا خولي د دې خولي په منځ کې چې کوم دا بار سپیس دی موږ انټرسیلولر سپیس وایو. نو په دې انټرسیلولر سپیس کې به دا خولي زموږ څه جمع کوي کیلشیم به جمع کوي ټیک ده. د دې په وجه باندې دا زموږ سره هډوکي مضبوط دي چې دا مضبوط وي دا موږ سپورټ راکوي مطلب دغه موږ سپورټ کې مدد راکوي. هر دې نه کې اوس موږ خبرو وکړو دا کومه خولي چې موږ ویل دې خولي بیا الله پاک دې کار په دغه طریقه جوړې کړي دي ټیک ده. لکه فرض کړه موږ سره اوس نرو سیل دی د نرو سیل څه کار دی کرنټ وړه که نه نو فرض کړه زما دا بلب دی دې بلب ته د هغه ځینې نه دا تار راغلی دا اوږد تار د دې بلب ته رسېدلی دی موږ له کرنټ راوړلی نو نرو سیل به زموږ څه مطلب هغه به اوږد وي ټیک ده اوږد یې به یې خولي ولې به اوږد وي چې هغه کرنټ وړي نو کرنټ وړلو لپاره اوږد تار پکار دی. او بل زموږ سره زالم دی زالم څه وړي لاندې نه به پورته وړي که نه دا بس یو ټیوب لایق ټیوب د پیپ په شان دی دا زالم خولي ده که دا ټیوب نه وي نو دی به بیا نه شي وړی د دې مارکر په شان ټیوب لایق وي. آر بي سي به داسې پله نشان خولي زموږ سره پله نشان ټیک ده هغه اوریجنل تصویر خو زه نشم جوړولی خو بهرحال دا زموږ سره پله نشان خولي به ډیسک لایق خولي وي ډیسک لایق د دې ډیسک لایق مطلب دا دی چې دا به زموږ سره سرفیس ایریا سیوا کوي. سرفیس ایریا مطلب دا دی چې دا پکې به اکسیجن زیات راځي. دلته کې اوس روټ هیر دی روټ هیر مطلب کوم چې زموږ سره دا بوټی دی بوټي کې چې کوم غټه زیره ده دې زیره باندې کچې کچې زموږ سره روټس هیر دا روټ هیر زموږ سره سرفیس ایریا سیوا کوي. څومره روټ هیر سیوا نو دومره به زیاته زموږ سره اوبه جذب شي او بره وځي دا د روټ هیر کار شو. بل سیل سیکریشن ګوره دې علاوه زموږ سره بعضې داسې خولي چې هغه خولي د خپل جسم نه بار ته هغه سیکریشن هغه مطلب په تیلګو کې بند څه شی نه ضروري یا غیر ضروري شی نه بار ته وځي. نو په کومو خولي کې چې دا کار کېږي چې مطلب هغه به بار ته د خپل سایټوپلازم نه بار ته هغه سیکریشن هغه اوبه یا ضروري یا غیر ضروري هارمون انزایم یو شی بل شی به بار ته وباسي. نو په دغه خولي کې به زموږ سره انټوپلازمیک ریټیکولم ټیک ده انټوپلازمیک ریټیکولم او پلس ګالجي باډیز په دغه خولي کې به دا شی نه ډېر زیات دي ځکه چې دا بوجګۍ یا د سیل سیکریشن دا کوم تیلی تیارول دا چا کار دی دا د انډوپلازمیک ریټیکولم او د ګالجي باډي کار دی. دا موږ په انډوپلازمیک ریټیکولم او ګالجي باډي کې دا خبرې په ډیټیل باندې کړلې کلیر. او بل زموږ سره د میزوپیل سیل څه کار دی میزوپیل سیل مخکې ووایو چې دا زموږ سره بوټی دی بوټی چې کوم شین ځایګۍ ګرین کلر چې کوم ځایګي کې هلته کې زموږ سره مطلب زموږ سره میزوپیل سیلز دي او د میزوپیل سیلز صرف کار دی چې هغه تعالی فوډ تیارېږي او د فوډ سره اکسیجن تیارېږي مطلب عمل وشي کومه فوټوسینتھسس عمل وشي. نو دا زموږ سره ساده آسان ټاپک دی لکه خولیې او د خولیو سپیسیفیسټي د هغو خاصوالی. نو ما تاسو ته وویل چې زموږ سره خولیه د جاندار د جسم مطلب بیسیک یونټ دی. خولیه د مختلف شیونو نه جوړه ده د مختلف شیونو یوازې جاندار نشي جوړولی لکه ته اوس یوازې سیل ممبرین راوله د سیل ممبرین نه یوازې جاندار نشي جوړولی یا چېرته یو بل ارګنیل راوله مایټوکانډر راوله نو مایټوکانډر هم ته یو جاندار نشي جوړولی. مطلب مې دا دی چې په دې خولي کې موږ دا څومره 14-15 پارټس ویل دي څه غټ څه واړه یو سیز جوړ کړي یونټ جوړ کړي هغه یونټ ته موږ خولي وایو. نو دا یونټ یا دا خوله زموږ سره د ټولو جاندارو بنیادي کایي ده مطلب د دې خولي نه دا جاندار جوړه نو دا څه کارونه چې کوي په حقیقت کې دا خولي کوي. نو بیا موږ جاندار په دوه ګروپونو کې تقسیم کړل څه یونیسیلولر ارګانیزم دي څه مالټي سیلولر ارګانیزم دي.
یونیسیلر ارګانیزم هغه جاندار چې د هغو جاندار جسم صرف د یوې خولې نه جوړي او د دې دا خولې د ژوند هر کار په خپله کولی شي. سیده ساده خبره ده. بل ملټي سیلولر ارګانیزم هغه چې د دې جاندار جسم به د ډېرو خولې نه جوړي، مختلف خولې به راجمع شوي جاندار به یې جوړ کړی. نو ما تاسو لا بیا مثالونه درکړل لکه فرض کړه اوس بوټی دی، بوټي کې زموږ سره مطلب مختلف پارټس دي، پاڼې دي، تنه ده، زیلې دي. په دې تنه او زیلې کې په دې پاڼو کې زموږ سره وړ پیپونه دي، لکه زالم پکې یو پیپ دی، هغه پیپ زموږ سره زالم ټیشو نه جوړلی او زالم ټیشو زموږ سره زالم سیلز نه جوړلی. نو دغه زالم سیلز صرف کار دا چې د اوبو ولیږي، دا موږ نور ورڅه کار نه کوي. د زالم بل کار هم شته، سپورټ کې هم کار ورکوي، خو مطلب د دوی دا سټرکچر او دوی دا شیپ داسې جوړلی چې دا د اوبو کنډکټ کولو لپاره د اوبو بوډۍ شي. بل پکې زموږ سره پلویم سیل دی. پلویم سیل په باره کې مې د خبره وکړه چې دوی په پاڼو کې چې کوم خوراک تیارېږي هغه به ټول جسم ته خوراک رسوي. بیا موږ د مطلب زناور ته راوغلو. په زناور کې موږ نرو سیل دی. نرو سیل مطلب موږ له کرنټ کنډکټ کوي او آر بي سي به موږ له اکسیجن او ډبلیو بي سي به موږ له جراثیم دي، بون سیل موږ له کیلشیم وغیره سټور کوي. بیا د دغو خولیو چې کوم کارونه دي، دغه خولیو د کارونو په مناسبت باندې الله پاک دا خولي په دغه طریقه جوړې کړي دي. اوس نرو سیل کرنټ دا خولي به اوږدې پکاري. زالم سیل وګوړي دا خولي موږ له ټیوب لایک پکار دي. آر بي سي به موږ له ډیسک لایک پکاري چې سرفیسي زیاته شي او اکسیجن زیات پدې کې منخلي. روټیر مطلب چې څومره زیات سرفیسي رسي واقعي کې سیل سیکریشن خبره ته وکړه چې کومه خولي د خپل ځان نه بار ته مطلب انټرسیلر سپیس ته څه شی وباسي، نو هغه کې به انډوپلازم ریټیکولم او ګالجي باډي دا شی په هغو کې زیات. او بل میزوفیل سیل دی. میزوفیل سیلز مطلب صرف کار دی چې هغه زموږ سره فوټوسینتھسس کوي. زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي، بیا به خیر ملاقات کوم. تھینک یو، الله حافظ.